سلامونه مې ومنئ تمه ده چې تاسو به ټول روغ جوړ او صحتمند وئ. یو ځل بیا حمیدالله محمدي در سره یم او د 4000 اسینشل د کتابونو په لړۍ کې د دریم کتاب دوهم درس ته لومړی لغت دی اکوایر، لاسته راوړل. To acquire something is to gain possession of it. acquire هغه څه دی چې ته د هغې ملکیت لاسته راوړئ. ټینا acquired، ټینا لاسته راوړو a strange package yesterday. یوه ناشنا کڅوړه تېره ورځ. awkward د توقع خلاف یا شرمنده یا نارامه کوونکی. if something is awkward که چیرې بعضې څه د توقع خلاف وي، شرمنده کوونکی وي. it is embarrassing، دا شرمنده کوونکی دي. and uncomfortable او ډېر نه آرامه دي. after dropping his cup وروسته د کافي د پیالې له غورځولو څخه روبي felt awkward، روبي ډېر د خجالت کېدو احساس وکړ. caretaker منه پالونکی، روزونکی. a caretaker is a person، caretaker هغه شخص دی who takes care، څوک چې توجه کوي of very young، ځوانو ته، old سپین زړو ته or sick people یا مریضو خلکو ته. my grandmother caretaker، زما نیا کوم پالونکی helps her، کومک کوي د دې سره get around the house، چې د کور چار چپیر یا د کور شاوخوا وګرځي. deceive دوکه کول، to deceive someone دوکه کول یو څوک is to make them believe، چې یو څوک داسې جوړ کړي، داسې باور ولري something that is not true، په هغه څه باندې چې هغه حقیقت ونه لري. he tried to، هغې هڅه وکړه deceive چې دوکه کې his friends، د هغه ملګري as they were playing a game، کله چې دوی په لوبه باندې بوخت وو. discourage منه نه تشویق کول، نه هڅول یو څوک خجالت کول. to discourage someone نه تشویق کول یا خجالت کول یو څوک is to make them feel less excited، چې یو څوک د لږ احساس وکړي یا لږ احساس وکړي about something د بعضې څه په اړوند. Mr. Perry discourage، Mr. Perry د تشویق نه کړل د students دغه شاګردان from quitting school د شاګردانو د څه لپاره د مکتب څخه په پرېښودلو باندې. یعنې مسټر پیری خپای کړل یا موږ تاسو ورته وایو چې سپک کړل شاګردان from quitting school د مکتب څخه په پرېښودو باندې. fake جلی، if something is fake که چېرې بعضې څه جلی وي it is made to look real، داسې وي چې دا ښکاري رښتیا in order to trick people، ترڅو خلکو ته دوکه ورکړي. the model was wearing fake eyelashes، the model was دغه مډل چې کوم و was wearing fake eyelash، اغوستي وو جعلي باڼه. hatred کرکه، hatred is a strong feeling، د ډېر قوي احساس دی of not liking someone، چې یو څوک نه خوښوي or something یا بعضې شی نه خوښوي. I have hatred for the taste of medicine، ملرله کرکه د درملو له څکلو څخه. a hut جونګړه، hut is a house د کور دی made of wood چې له لرګۍ جوړیږي، ګراس له وښو جوړیږي or mud یا ممکن له خټ هم جوړ شي that has only one or two rooms، کوم چې دوه یا یو کوټه لري. we all went into the hut to sleep، موږ ټول خیمو ته لاړو تر څو خوب وکړو. inferior منه ټیټ رتبه، ضعیف حالت کې. if something is inferior که چېرې بعضې څه په ټیټ حالت کې وي، ضعیف حالت کې وي it is not as good as something else، دا د نورو څخه ښه نه وي. cars built 100 years ago، چې د cars built د موټر جوړ شوي وو 100 years ago، سلګونه کلونه وړاندې are inferior to ones built today، د نن ورځې څخه ډېر په ضعیف حالت کې. lodge دا هم lodge کور ته یې د ښکاري کور ته یې په خاص ډول. lodge is a house دا هغه یو کور دی in the mountains په غرو کې. used people کومې چې خلک استعمالوي who hunt څوک چې ښکار کوي or fish یا ماهیان نیسي. during our ski trip د سکی د لوبې جریان کې we stayed at lodge، موږ د لاج په کور کې پاتې شو.
neglect غفلت کول. to neglect someone غفلت کول د یو چا، بې خبرې کول د یو چا or something یا د شي is to not take care of properly کوم چاته چې پوره توجه ونه کړي. ویلیام neglected his room ویلیام د په کوټې په برخه کې غفلت وکړو. so it is a complete miss دا په حقیقت کې ډېره ګډوډه وه. newcomer معنا نوی راتلونکی. a newcomer is a person د هغه شخص دی who has recently arrived at a place or a group کوم چې په نږدې وخت کې یو کور او یو ځای ته راغلی وي. the student happily welcomed شاګردانو په ډېرې خوښۍ سره ښه راغلاست وویلو the newcomer to the school د ښوونځي ته په نوي راتګ سره. offense معنا ګناه، توهین، جرم. an offense is a behavior دا یو چلند دی that is wrong کوم چې غلط وي or breaks a law یا یو قانون مات کړي. stealing a car is a very serious offense په وایي. نو دغه د موټر غلا کول دا یو ډېر شدید ګناه ده. offense. overlook تیر نظیر کول، سپکاوی کول. to overlook some things تیر نظیر کول بعض شیانو ته is to not notice it چې ته هغه هیڅ په نظر کې ونه نیسې or to not realize that is important یا داسې ونه پېژنې چې دا مهم ده. Brenda overlooked Brenda تیر نظر کړو the last step هغه وروستي قدم کې and had a bad fall او یو باد غورځېدلې وله لرل. repay دوباره ادا کول. to repay is repay معنا دا ده to pay back or to reward someone or something چې بیرته ورکړي یا بیرته ادا کړي یو چاته یو شی یا یو څیز بیرته ادا کړي. she repaid هغې دوباره ادا کړو her friend د دې ملګري ته for all of his hard work وروسته د ټولو هغه سخت کار نه خو with a small gift یو کوچنی تحفې سره یعنې ته کوچنی تحفه یې ورکړه نو دغه کوم سخت کار چې کړی و دا یې ادا کړو. ridiculous رشخندي. if something is ridiculous که چېرې بعض رشخندي وي it is silly دا ډېر احمقانه وي or strange نااشنا وي. Steve looked ridiculous with those huge blue sunglasses چې دغه سټیو چې و د ډېر پرشخوند په ډول کتله هغه لویو اسماني بې رنګه تشمو ته. satisfactory رضایت. if something is satisfactory که چېرې بعضې شی قانع وي راضي وي it is good enough دا پوره ښه وي. Mina often received satisfactory grades and he studied so hard چې دا ډېره راضي وه مینا د هغه څخه وروسته چې د سخته مطالعه کړې وه. shepherd شپون. a shepherd is a person دا هغه شخص دی who protects څوک چې ساتنه کوي and cares for sheep او توجه کوي د میږو لپاره. the shepherd moved the sheep to another field دغه شپونکي میږې بل کروندې ته وخوځول یا حرکت ورکړه. venture خطر معنا له زړه ښه کول. to venture is د venture معنا دا ده to go place چې یو ځای ته لاړ شي that be maybe dangerous کوم چې ممکن خطرناک وي. even though که څه هم it was dangerous دا ډېره خطرناکه وه they ventured دوی خطر په ځان ومنلو up to the mountain د غره سطح په ختو کې. wheat غنم. wheat is a plant دا یو پلانټ دی which makes green کوم چې غله جوړوي. wheat green د غلې کوم حاصل چې ده د غنم چې کوم دی is used دغه استعمالیږي to make bread چې مړۍ ورځنې جوړه شي. the field of golden wheat دغه ځمکه د ښایسته غنمو was very ready د ډېر راډي وه. to be harvested معنا چې حاصل ورکړي یا حاصل لاسته راوړلی شي. اوس راځو سټوري ته. سټوري ده د shepherd د شپون and the wild sheep او وحشي میږې. once there was a shepherd په یو وخت کې یو شپون و. every night هره شپه he counted هغه به شمېرلې and gathered او بیا به جمع کولې his sheep خپله کښتۍ. he was sure هغه مطمئن په دې باندې باوري و never to overlook any of them چې هیچ چاته به هم تیر نظیر نه کوي. one night یوه شپه he saw هغې ولیدلې some wild sheep بعضې وحشي میږې he had joined his herd کوم چې د پر مخکې ګډې شوې. he hoped هغه هیله لرله to acquire the newcomers
چې لاسته به راوړي دغه نوي میږي یا د نوي راتلونکي میږي. It snowed that night په هغه شپه واوره شوه. In the morning په سهار کې the shepherd couldn't take his sheep چې د شپون ونه شو کولی چې بهر وبوسي his sheep د خپلې کښتۍ out of his lodge د خپلې هغه کومې میږي چې اوسولی د هغې کور نه. Instead د دې پر ځای he had to feed دی مجبور و چې خوراک ورکړي دیم inside دننه په همدغه کوټه کې. he gave a small amount of wheat د کم نه زغه نم ورکړل to his own sheep خپلو کې شوقه ته میږو ته. but he gave more of the food خو مګر ډېره غذا ورکړه to the wild sheep هغه وحشیانه میږو ته. he thought هغې فکر وکړو and that the extra wheat would discourage them from living چې دغه به تشویق کړي هغه میږې چې لاړې نشي دغه کور یعنې د پرېږ نه دي. It snowed for several days واوره واورېده د څو ورځو لپاره. during that time د په هغه وخت په جریان کې د shepherds sheep ate very little د کوم شپونکي هغه به چې وه میږو به لږه خوراک کولو خو د wild shepherd دغه وحشي هغه چې کومو میږي چې وي دوی به ډېر خوراک کولو. however که څه هم it very well دوی به ډېر ښه خوراک کولو د کومې میږي چې وحشي وي. at last په پایله کې the snow melted واوره ولې شوه and they ventured outdoors دوی به بیا زړه ښه کړو as soon as he opened the door of his heart کله چې د هغې د خپلې جونګړې دروازه خلاصه کړله. the wild sheep started to run away نو دغه وحشي میږو چې هغې په منډه وهلو باندې پیل وکړو. wait this is how you repay me نو انتظار وکړئ څه ډول ما سره تاسې دغه د مو حقه مثال ادا کړو یعنې څه ډول مو څومره ښه دي سره وکړل او تاسې څه وکړل. after وروسته له دې I treat you so kindly چې موږ تاسو سره ډېر ښه چلند وکړو. why do you run away ولې تښتئ the shepherd asked دغه شپونکي د هغه میږو څخه وپوښتل. his voice full of hatred د هغه غږ ټول له کرکې ډک و. the wild sheep stopped وحشي میږې ورته ودرېدې and turned toward to the shepherd او مخې ته وکړو د شپونکي په طرف. we are living because you feed us better than your own sheep موږ ځکه دغه کور پرېږدو چې تا موږ ته غوره خوراک ورکړو له خپلو میږو څخه. once of the wild sheep replied یوې وحشي میږې د هغې څخه ځواب ورکړو. you try to تا هڅه وکړله to deceive us چې دوکه راکړې with your ridiculous plan ستا په دغه رشک خندونکي پلان سره. yesterday you would treat us kindly تېره ورځ تا زموږ سره پلان مهربانه و but tomorrow you might be different نن به ښه پلان راکړې یعنې ممکن سبا ته دغه پلان څنګه وي مختلف وي. if more wild sheep joined your herd که چېرې نورې وحشیانه میږي بیا ستا په ګروپ ته راشي ستا رمې ته راشي نو you would treat us تاسو به هم موږ سره بیا داسې چلند وکئ as inferior sheep د ټیټې رتبه میږو په شکل. as the wild sheep run away چې دغه کومه وحشیانه میږي د هغه په وخت کې د منډې په وخت کې the shepherd understood دغه شپونکی پوه شو his offense د خپل جرم ګناه په اړوند باندې هی نو هغه وپوهېدو this awkward situation was his own fault چې د توقع خلاف کار یا د نهیله کوونکی کار دا د خپله غلطي وه. he had no been satisfactory caretaker هغه نه ورځو خپلې پالنې څخه. he was a fake friend دا یو جلي ملګری و to the wild sheep هغه وحشیانه میږو سره because of this د دې وجې نه he had neglected هغې غفلت کړی و his own herd د خپلو میږو سره. بس تر همدغه ځای پورې نن درس بس دی. نور درته ښې شېبې ښه وختونه غواړم. د الله په امان.